د خدای نه ما سوا بل چاته سر نه ګولې دي او الله توبه نو معاف پدې او که د پردي حق نه وباسې نه دی بخي د حرام خورو سخت الله دې مساعدي حرام ډېر لوی خطرناک شی هر ګناه ورته د کفر و شرک نه بغیر الله بخي او که د کفر و شرک نه توبه وستا هم درته الله بخي او حرام خور که توبه مو باسي خدای نه بخي پردی حق دی پردی ځمکه دې نیولې که ته پکې مونځ کې او جومات دې پکې جوړ کړه نو مونځ دې نه قبلېږي پردی کور دې نیولې ته خو لس ګزه ږیره پرېږده څه کوې په دې کور کې چې څونه اوبه راوباسې ارام یې وبس کې د دې کور کې که مونځونه کې نه قبلېږي دې کور کې چې ګرځې ټوله ګناه ده پردی شوتل دې نه شپې وراوده او راودې او غوا میخې ته دې واچو قسم دې غوښه هم د ګناه ده په هغه شوتل یې غوښه جوړې او چې څومره پی کوي هغه هم حرام او د ګناه پردی ګوساڼه یې د شپې غلا کړه او راودې ګناه ده حرام پردی پوله دې واله نو په یو پوله چې ته وې څونه ځمکه به زیاته کړي په ټول عمر کې نیمه مرله نشي زیاتو هغې بعضې زمیندارو دا حرص زیاتي چې یې کوي یا چې ته دغه وایي څسکونه نو پردی پوله ووایي دا پولې ولې کږې دي هلکه دا چې ویش کوو نو کوږ یې کړی دی دا ویش خو دې خلکو نیخ کړی خو دا کږې مونږ کږې کړی غلې غوندې ووایي په څسکونه او هغه زر زر یې هغه چپ هغه درب او هغه کبل راغونډ کې هغه دښتي ته وموږی دا حرص دی ګنې په ټول عمر کې چې د بابا اتیا کاله عمر او دروازې لس څسکونې مو وایي قسم دې که نیمه مرله زیاته کړي او دغه پټو کې مرله په 1000 روپۍ هم څوک نه دي د میرو شاپ پټې په 1 لکۍ که څونه به زیاته کړي نشي زیاته یو لیش پردی ځمکه چې دې ونیوه حضور پاک فرمایي د قیامت په ورځ به د 9 ځمکې پورې دا خدای راوچته کړي په دا غاړه کې به یې درته وایي او ډېر قمقل خلک پردي پټې زیاتوي ته خو هلکه زمیندار یې جانهدار یې او دا پټې خو د نیک دی نو هغه له ظلم کې هر سړی په دې غم اخته دی په دې مصیبت اخته دی دا څیزونه ښه نه دي رونو خفه نه شي دا ګناه توبه کړي د کفر نه وسته د ته خدای بخي توبه کړي د شرک نه وسته د خدای نه ما سوا بل چاته سر نه ګولې دي او الله توبه نو معاف پدې او که د پردي حق نه وباسې نه دی بخي هغه نه به معافي غواړي یا به پیسې واخلي نو خدای دې د حرام خورۍ نه وساتي حضور پاک مبارک فرمایي كل لحم نبت من سحت فالنار اولى به کما غوښه چې د حرامو نه زرغونې نو اور ولا مستحق اور ته به موږ د دنیا لپاره دا چا له ګټو بچو له ګټو قسم دې که دې په کار شي ګوره